كله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبس أن جاء بعجل حنيذ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليهم نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بالي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. فلما ذهبنا إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. ولما جاءت رسلنا لوطا سيئ بهم وازدواك بهم زرعا وقال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تعزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منزود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعصوا في الأرض مفسدين بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بخفيز. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلا ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. ويا قوم لا يجرمنكم شكاكي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهتك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قال يا قوم أرهتي أغز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم زهريا إن ربي بما تعملون محيط. ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتي عذاب يحزيه ومن هو كاذب وارتكبوا إني معكم ركيب. ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يعنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس المورود. بس جزاك الله كمان مقصد سورة إبراهيم بيان بسبب مصائب ده يو العبادة الله واحدة. مقصد سورة هود بيان بسبب مصائب ده يو العبادة الله واحدة كي بعد صرف أو صرف يو لا لكل شيء دي بعد صار الجزء هذا القسم ده ما تلا نفي شرط في العلم ذاتا بتيجي على الغيب ولا ذا دوا مصدق
ایمان سره تعلق دی اصول نه دي ادوادی په زمن کې ذکر کوي یو ترغیب تبلیغ یو تسلی ترغیب تبلیغ دا اهم مسلی دا خلق غرته وي چونکه دا ګران کار رسول تکلیفونه یې جګړې وي غوټه کولی جیل نه نو تا تسلی په زمن کې راوړي په دې څلورو مسلو باندې واقعات بین پیغمبرانو اولا مسئلہ بانی سلور واقعات بیانی نوح علیہ السلام ہود علیہ السلام صالح علیہ السلام اور شعیب علیہ السلام تو یہ مسئلہ پر نفی علم غیب بانی دو واقعات بیانی ابراہیم علیہ السلام اور لوط علیہ السلام جو گر آگئی فضار پر اختون فی جن دی علم غیب نوی چاقی دی علم غیب برسو کھا علم غیب دی پر در مسئلہ بانی تا آیت نمبر د آیت نمبر 96 نه وروسته د فرعون مثلا د موسی علیه السلام مثلا واقعه بیانوي چې وګوره هغه سور لوی ظالم ته الله کتاب بیان کړی دی توحید بیان کړی خوړې نه تنګ کړی دارنګې دا څلورو مسلې بیا بیا بیانوي اوله مسله چې نه پېژنو غیب د هغه 5 ځله بیانوي دویمه مسله چې نه پېژ شرک پېژنو د هغه 9 ځله بیانوي او دارنگی ترغیب تبلیغ دام اتدا لیانا دل بیانی او تسلیم دا اتدا لبیانی تردیب آئے پورے پا اولا مسئلہ بانی دری واقع بیان شیوی نوح علیہ السلام چوبی رغم دقا مسئلہ کی یا قوم عبداللہ سعود علیہ السلام یا قوم عبداللہ صالح علیہ السلام دری واقع مسئلہ او دیر آنا دو واقع بیانی پا دوی مسئلہ بانی پا نفیل مغیب بانی دیبراہیم علیہ السلام دو واقع کی عجیبا ترد باندې یعنی چې وګور آسمان والے فرښتې راغلي هغې ته د ځمکې والے فتن لګي چې ځمکې والے کور ته څله لاړه که هغې ته پته چې موږ له سخې علالۍ پخې هغې به ورته وي نه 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 مه ځه موږ مېلمانه نه یو موږ څه انسانان یو ځکه شریف مېلمه هغه تنګول نه کوي او شریف په فرښتو شریف مخلوق دی نو که چېرې هغې عالم غیب وایي وایي چې نه موږ له سخې مال هم خوراک نه کوو فرښتې یو از مکه کې ابراهیم علیه السلام اوچت به څوک وو هغه ته هم پته لګي دا مېلمانه څوک دي دا انسانان دي که فرښتې دي که هغه عالم غیب وایي نو هغه ته هم پته لګي دا فرښتې به هغه ولس ویلالو سخې به یلالو والا الزو بهلا او دویمه واقعه بیانوي په دې باندې د لوط علیه السلام چې لوط علیه السلام وګوره پیغمبر دی لوی پیغمبر دی کېنه او هغه فرقې نه پېژني سي ابي وذاق من ذرا نو که علم غیب بل چاله وی نو په کار دی چې لوط علیه السلام عالم غیب ابراهیم علیه السلام عالم غیب نو دا لومړی واقع بیانوي د ابراهیم علیه السلام د لوط علیه السلام د ابراهیم علیه السلام وراره دی فما عمل ما هو الا لوط فما عمل هو الا لوط وروسته یو سور ځان کمود کې یا د لوط علیه السلام دوسته ولاړو کلکه یو د ابراهیم علیه السلام ملګر دی و لوط علیه السلام ای خدانو ټول قوم مخالف و ولقد جاءت رسلنا ابراهیم بالبشرى یقینا راغلي زموږ استادین فرښتې ابراهیم علیه السلام ته بالبشرى په ځیر ذلک باندې نو قالوا الی سلاما السلام علیکم نسلم عليك سلاما وقال ابراهيم السلام سلام يعني عليكم السلام فما لبث نتپوس نقيخا چل تخيم يلمان تپوس مكو بس ورده فما لبث ندرنگ ترنگ دمي مان نوازا يو نمنا تخي چوگوا فما لبث ندرنگ ترنگ شراطلو کو پوسخی شوی باندې میلمانه پیژني نه د پښتنو مشر بابا او د عربو پښتون چې سخي ني دا پښتون نه دی عربی چې سخي ني دا پښتون دا عربی نه دی دا ابراهیم علیه السلام کې بني د چا رو بل ځانه به راغلی په کې دلته وایي حجن حنیظه ارستو راځي حجن سمین غټه سورو به مو او ریت کرم له وی په ګنی کې چې بل یو کلو غوا یو ولا د دې کې وګو کې ته راځي نه ریت کړې ته پښتنو درو دوه ریتې خوخي تاسو ګور نور کوم ریتې نه خوخي خان دا دې کې اکه خو راغله
کاجل کما دای فلته خخی ندرنگی تیر نکا چراتلو کو پوسخی ریتسی سرا فلم بار آئے دیام ارگا چویلو لا سنا دی ملمانو لا تطویری چنرا سی دل دی سخیتا نا کرم ناشتاو کال دی تکا پخوا غیرت خلقو کیو اگر چی کافرانو غیرت بکو چی چا ڈوڑای بیو خوا ناغتا بی بیان نقصان درسو خیر بیانا تا تو چاچی بے بوس کر چا کور کے داغی پہ بار کے بے بد سوچ نہ شکو دے نہ نہ آگے چل نہ رہے نہ میں تو اڑائی بخری اور منصوبے جو بھی جہاں سے روان کی باہر ملی تو آیا والا خور تھا یا کور تھا والے چل جو کے مال کر چل جو کے ڈوڑائے تھے بخری پولیس والا خاص کر دیا چل کے ڈوڑائے تھے بخری جب دن ہوا رکو ہے سڑے میں اٹکایا تھا یہ جائے من سر لاڑ شاہ مگر وہ ڈوڑائے تھے وہ دکھری بیا کم بخت تھا ڈوڑا ہوتے مخرا کم از کم ظلم والے تھے نو ابراہیم السلام وہی چیز آخو جوڑ جائے پا دشمن ہے رہا اگر دیکھا دوڑا ہی نکھری شب غران رہا ہوتو لالے پس یعودال سکتان رہا نا بی مرغو سرا شنجی اوال تک یعودال تانجوالو اور بس رہا دے اگو آتو جدا شنان پا امبار کے امبار ملی سے اوال تک سوال جواب کرے چیز دے ذر رہا والا آنا اگر جی خان اگر لار کور نے دوڑا رہا خط تری چی ممبار اگر زدما امبار نا اڈوڑا را کا تانگی والے چلو تا گیا اڈوڑا اور باہر بان بے اس کو پخت کورن کے وقت تر عام عام تل کاری بخی ناگی بھائی کورن کے لخشن پوشی اگے والا ور کرے چرا ہوئے نے اڈوڑا ہونا کھڑا ڈوڑا چوا پا چوا نا کا شکی شوا دا مولان سے دی مور کے نا ایسا قرآن بی بی ایسا شکی شوا چس چل دے ناگر رو کہ زیشان مولی سے بلتا دریا زاری ہے وہ ناڈی اخیار ہوتا کہا تھا مگر تیر سوال جاؤ سے تو کسی طرح مولان سے بیوی ہے سر خبری پہ چرا نو تیوی چی دا سوک دا تانگ والدہ کنا دا چوکڑا مولا دا شیخ سر دن منی کا کزر کر رو تان چی مزان دیا وی چی دو سر دما خو پس سر کم وار کا وار تان چی مزان سر خو سچالو کردی تی منی کا ذکر دی کہ ما تا سچال خیاری سچال ما تا خیاری اگوی خان اچرا اگر شیخ روانی شیخ دیو تاویی چی نا تمام زده بودم وی رو درسی همه تفسه که وی والی تو پرسه که تانو خود زخه پرگو ما شیخ لدیر نکا دراو که تو پرسه که تانو زخه تیک دوتا من استاد و دان زخه تکرور کرده شما شیخ زارو شو از زارو خرا چرا انشه ده سرا انچه دی دارت داره و دکا اگر داری تا چهار میزی شو ره نیدیشان مولی سه بیماره من چاره که خود اگر تانگ والد که نه او درگا وی چاره دیگره یخسا وی وی نندی وی دغه د درینه پور موږ کسان نه ته وی چې دا شان درشه اځه روان کې دلته مړ کو وی خیر تو دا به و زبښه او پات راغه شیر سے وته تجوید او کړه او میکا وی کتر خان دی کړه وی وی سر وی دغه شان چرو دغه شان چر دا کړه او خيار اخد او خيار خد دین قیاس کړي چې اوسره ډولانه خو تا ته راغه نو چل دې کنه هله کې تا تسلیم نه دي خورم نشي فلم را ایدیانو هر کار چې ویلل لاتون دی ور لا تطلې دی چې نه سي دی خسخیتا یعنی خورا نه کړم نو ماش نه وګور دی چې د جو په بدره غدی وي واجه فن وګور کې چې ریبه ما ته عالم دی وې نه لو سي دی په بدره او په دې په زیر راغلو واجه فن خيفا اپدکا پړکه دی نه واجه پړکه یا راشي ا یار په تلتیشه و ک ارتور بهادر ثوی دی یار بدکی د نقصانی شیان د مار نه د لرم نه د ګندګانه ولې خام خیر دا نه چې یوزوري کې یاره نه غوږ بوز دین بوز دین جدا شه دی بوز دین دا چې مقابله نه کوي تختی او یاره خدا چا پر کې نقصانی شینا یاره یاره ازي خام خا او د زمو نو خې په خپل کې دین یاره مقابله پر کو لا تخف مریگا ان اورته نه لا قوم نو لوت مونږ را لګل شو پتا د قوم د لوت وامرأته قائمة خذت إبراهيم ثم لارا فضحكت لي خاندل فبشرنا زيركم من جديد بإسحاق بإسحاق باني أو زيركم ديتا من وراء إسحاق رسول إسحاق نبي يعقوب باني دي ذاك يا دادو خبر دي ألا يعاد سمي مخيفة ألا كتير ألا فرختي لا تخاف ميرجع فرختي فلسطين بوشة دي ما خبر وامرأته قائمة خذت لارا نفیر تفریدا میری خان نولا خو چې دا سبب د خندان لري چې سای دولا بک بک په خندان دي شي
دا خود لیوانو کار نیست ولی خاندل دا دوشی آنی داکی منگا ذکویت کما نو علتی والا کما لکی سود لنگو زیل آقا جماعت کی او مصر عالم عبدس مولان عبدستار جامع ازهری خودی ارخا علمو علی ارخا خب بیان بیکو توحید بیانو عرب دی شرک بگوی ارخا عرب بکو آتی ورطو اثار کولیسا دی شرک غلط شرک شتینو او خوال تا یو شعر رواجون و موجون شتی در عربو پای بیم سخرات کو نو ما دیر خو خواب مولی سیبا نو شرک قرآن یو کتاب دی علی رفان پی اصول قرآن دا موشی کم اصول ویده اول که دقا اولا ما ورک ما داوالا ویده اصلا ما دی برکا وی خواه بلا زمال راکا کتابا ما ولی ایوالا ما سنگه او یمشی یمشی مدلال چه چلیگی نظر یک از ناخت و خود داره بیو اولا و تفرد کتاب دکر دیر خمواهید انسان دیر خالیم مو ما دیر بایی چی دیر خم کتاب و عربای کو کنه ای کتاب بیم شی محل دیکس چل دی غلطی رو بکسا بیش شویا لغا نبکیه دا ما خبر دا چا کتاب دی دو داتو مازگو ما توش تور دکنه چل دکر سخم با دیر دیر تو بیم شی دا دا خبر دا وی ادو پیشی قرآن دو او وخت به ډېر ډېر وزام دی ونه هم شیخ قرآن پر هغه باندې ځکه مونږ ایمان زده کړو مونږ ته پته ده مونږ سره خلکو څه کړو ملیانو د پیران کښېنه نو خیر مونږ خو ملیانو پیران ولې نه وړي ده ځکه مونږ خو دغه لین واله نو مونږ خو دین لیوالو خو د نور لین کښې وو خو نور عام خلک ملیانو پیران ډېر خفه خراب کړو نو وایي مونږ زه غصه اتم ملیانو ته مه نو شیخ رحمت الله علیه نه چې بیا زما ډېر خوښ ما دی خو د پښتنو د هغه کړی د عامو خلکو یعنی دی ظالمان بی ناکار ملیان و ناکار پیوان بی بچ کئی نو ما دیر مین و آترا نو شب قرآن بارک ما بلکو خبرن شو برداشت کولی آنو ابتدائی با دیمه نو ما وطای ما تا خبر اصول دی وی او علم را دیم مادار علم دی مادار تو اولو دنیا کلی علم دی لا یا شیخ لا یا شیخ ما وطای ما پا مصر کلاسی از مجاد مصر لا یا شیخ ما ته وا ته ما ته تاسو نو کوم اوس به تاسو کوم ته پته ورو لګي به تاسو هم داش یو قران تاسو ما راځه نو دا ورځ نه ورو یو کال دو مشو د قران نو ما ته ته په یاد یاد نو ما راځه کوم ریته اغه سره یو موږ اخره من راتلا نو دا ما را وین دل ته ما ته نو ما راشه د قران نو دا ما تر وسته چې الله او چې واجه سمي مخيفه په کې رالا بین یرا تو پر وی لا تخاو میرے پر فیو سن پتو لگے دولا دولا پتو خواہ اللہ تا لگی نما توائی چھے اللہ بواتوائی دی آو ما کم دہی بھی دیو خواہ اللہ بواتوائی دی کم دہی دی و او لخین انا غلی چھا وی ارانگ کی بے تغییر آگلی لکھتا سری اتنی بانی اراشی ارانگ زیر شی یا سور شی سشی نما نا ما دام ٹکلا چی ارانگ کی بے تغییر خود چار پر دو ما تو خواہ قرآن جواب کر او ما تا خیر دو گورا دمیتران تبتیران دو گورا سر در در گرم شما دای کنا غریب دخش رو ای کسنگ ما قرآن جواب کرده ای کم دای ما آتای ما در آباسا صورت حیل را آباسی تا سا دا عدلی پا دی کتا تا مولا را گمر سی چی کم مولا را گمر سی را گیری گوارا نمبر باوانا شفیق آنو یو کارنا پا دی کرا را بکی او کوم د کی سره بیا اذان د کی سره بوله اوی شپې خان د بیا په خپل وکي اذن نمبر 1 دې ته دا داسې آیات په دې څوک دی پیږي اذن نمبر 1 ونبي من ذي ابراهيم اخبار کوي ته مېلمانو د ابراهيم السلام نه اي دخلوا عليه قلات الله بالبان په ابراهيم السلام فقالوا سلاما ويا سلام او دې ته قال سلام نشته تکي قران کې تا زای پرې دي چې هغه دا تلار چې سوچ کا قال فقالوا سلاما وابراهيم وابراهيم سلاما السلام عليكم السلام عليكم قال وابراهيم انا منكم وجلون وجل شو شو انا منكم وجلون من كانوا يريدون قالوا ابراهيم قال من الله يريدون ما لا توجل بها رجال ما يقول ابراهيم صار تقبل انا منكم وجلون او سليم تدخل او عجيبه خما ول بل تبو زو کما خبر خو پوره شو ما بل تبو زو کما یوکا ما و مرا تو قامت تخت دا راشي خدا دا غول نو فضحکت نو وی خان نو پسو خان
قائمتون اولاغ تصابو ده خندان وي اجازي خاني خلواني ما هو اللي خانا غوي على كام مفضل لك حاضط حيدر آغي ما انا غلط من فاتوني ما غلطي دي كده ما تاتا ما هو وما قولا تاتي قولا ما كم كتاب بركو بدي كدار تشتي خطاونا قتل كانا ما تاتا دا علم پاکستان سبق کارشا وینا نا ما نا وینا سما تبا وینا باتون وینا غلط لکنی ویسا ما دادی ہم جواب قرآن کرے لکتا صورتی زاویات را باسی ویشتا ما پارا ما قرآن دی جواب کرے کانچی ولی او خاندل ولی اگه او خاندل آد نمبر 24-25 حال آتا کا حدیث ابراہیم حال پا معنی قدر یکر حال استفام دا اقرار دے حال آتا کا حدیث ابراہیم یکر راگلی اتا تھا بیان دا ملمانو دا ابراہیم اتا المقربی جت بندو ادخلو علیہ قلیاتی ملمان فدبان فقالو سلاما وی السلام علیکم قال السلام ابراهيم السلام سلام عليكم قوم كن ناشنا خرجي فراغ الى علي او قربيق پر كورتا فجار ابنو کے بیوئی جن سمین در تو سمین ہوئی رات لیو کے پسخی سورب و سورب مو سورب مو او رد کرو مو فقرب او لیم نمی دی کرا سخیر چل لتقی بیلمانا پر کورتو بگر جلتا را چل بس سکر جائل تو اللہ روڑا تھا کرم اختا گردو ما چرا دی جی دائنگ حال تو بارو چوتا بس کم وکړه ته در تخار مخته خور کو ته مخته کیده او لاس یې دوه لمو پاتې یو کې مدي بعد او کله خلا په مندان دا خلدي افغانان دې کې او خارقه دې بل لاس یې دوه راځي لاس به لاس مخ دکی لاس وینځه دا غیر دې په تاسو من خلک وایي راځه غل دغه به په غسل خانه کې لاس وینځه د میلمانا اقرار المؤمن دا ور دې ایمان نه خرخه د میلمې عزت کوله ضرور نہیں تو لگڑا ہے ملا کرتا ہے اخبر طاقت مطابق شاید بس کو ضرور تاندی بانے دونگا یو خرائے کے دو خدا دیو اوبا کی اسے قدیمہ اگر یو کس آتا ہے احمد گریش مگرتیا شروع اکڑا آن ایمہ آتا ہے چلے کرا میل مانتیا وکرو دو بتایا روڑا خرما آتا ما کرا خوگر یو کارا تا مگرتا پتالی کی بنا پوری کرو خواہ یا گوی چیزا گمائی چھو تندی کی پوری کرو ارس چرای پرون تندی بیر آرین ادب اللہ نارم دیتا بنو گو اگو خدای چر رو چی سم ارخ درون تندی برا تندی سا اگو یہ خواہ ویچی یو دل میں اولا صدا رو کرو تندی تیو مازی بایی دوان سا خبر ختم شو فقر رو نیدی کلاس خیلی تا نای نقل قال علا تاکن اول نخرین فوجہ سمین خیبہ نپڑکی را لدی میران وطویر ان ان ویون قالو تخلا تغب نوی میری گو بشرو دیتا سوری دادم جائرے و بشرو عزیر ورکا دی پرفتو ابراہیم اتلان تا بی غلام آلی فیولک پو بانی نفاق بلتی براتو دا سہدا را رہے فاق بلتی براتو نمخامو شو بی بی دادو فی سر رت پتی دا سرا فسکت و جا نتاسی ورکو دخب آزاتی یا داتی کی یادی ونگو تا کی دیکھتا او خدا چاکر لا یہ قرطا دی کور کے بلا بیدے اگر وقت قرطا دو دنستا گوٹ را گن دے زیل چرتا دگا سپاکر گوٹ را گن پر قرطا دی کور کے بلا بیدے دا خود عدد یا پذیر گوٹ کی دیا پر تندیر تا سور کی یاد دا تھی کی فسکت وجہا تاسی ورکر پل تندیتا وجہ نمر تندی وقات لی عجونا تین زبودائی شانا وا زبودائی شانا وجہی کمی خاندی دی پورے وہ زبودائی بزی کی گئے دان چی خیز را ہے اتا چی برابر تا تا غزیر ورکت بیمانو نو اغید آخندہ پا دیو کرا واجور سری ما دا تن دیف کل ما ما سنگا ہے ما تیوی دا کتاب را ما در ما تا در کرو وار بکوالا بیا سور با ما تا نور کتاب دی شیخ شتی ما بیا ما دو دادی ما تا وی همال ورکن دیر خوش حالا بیا پا امرا تو قائمتو نو خدا دی برامتان گل آراوا نو ابراہیم اسلام تا جزیر ورکشا دا علک و بشو غلام من علیم فضاحی قطع دیو خان در اوی این اجونات وی دا بودا وکی دا واجیبا خون دی دا بودا جان دا سلو کال چه دیو بودا بچیو شی لگا دیو که سپیدگی رنگا آدازو دیو شی دا تیاو کارو آخر دا تیاو کارو دا خبال شده
فضاحكة ميقان دل وبشرنا ده فختمونيا وبشرنا ابي اسرائيل ميا وبشر داري خيستاوي وبشرنا نديركم منغا ديتا بيات فرقه مبارك شا ديتا دوين دل بان ويلي خان نديركم ديتا فإسخاق بانش مبارك شا فإسخاق بچيكي ومي وراء إسخاق أديركم ديتا رسطو دي إسخاق من يعقوب نيو سيبا نمكيكي قال ويا ويلتا هاي ركاوية مالا أعليدو أهدب بچيرا لما وأنا عجون ذو بودائي وهذا بالي شيخان أدا خوند ما بودائي إن هذا الشيء وي دا خوية شيء ناشنا عجيبا شيء وي عجيبا خوان دقبي وي قال وي فرفتو برثي كوا نشوي فرفتو جن دا تعجب كوي ندي شك دا غوية قالوا وي دي أتا جبنا من الله أتا دا تعجب كوي دا أكم دا الله دا سكي رحمت الله وبركاته رحمتنا دا الله دي پتا وبركاتنا دي پتا تباني اي كورا دا پیغبر إنه حمير مجيد يقين دا الله صفت کیسے ہوئے بزرگیا وال ذات دے لپ راد پرختو پاوا الفاظ کے یو سلام جو رحمت اللہ ادم برکات علیکم یا السلام علیکم ورحمت اللہ پورا کامل سلام پورا دعا دا کاملا دا دا کوئی والد پر دا ورس دا دوار جوا السلام علیکم ورحمت اللہ یعنی ساتھ بکور دا بیمارون بچی سلام تر دارا ساتھ دیا کور دا تکلیفون نا دا کاس سالائنا دین بچی ورحمة الله نقل كل كاسالي لي بكوك بيماري ني خو رحمة دريد الله كتاب بكني أنا رحمة الله أو صاحب كو بتاع رحمتون صاحب بكوك دريد الله الكتاب بيان كي جد دين بيان دي سيدوا كل كل دين بياني خاميشة نية وش إذا تدير كوكور إذا مخبرة كور بكني كي سو كلا بكني بيان كي دخبا ثرابة من ثراب دي بلاغا ألا تلقى مخالك ناقي كار ما كريشة وبركات ودا چې ساده کور به همیشه د الله رکی درسونه خدای دا درسونه نخراوي او برکات علیکم همیشه د ساده کور توحید او صدا د دې درسونه وي الله دې کوروال د پیغمبر انه حمید مجید یقین د الله صفات شوی ذات او مجید بزرگا والا فرمان ذهبان ابراهیم رو هر کله چې لاردی ابراهیم اسلام نه یاره وجات الوشا جا دار چراره وزیر خو د فعل مثال د دغوی دغوی پر چې څوک ودی سي نو بس رواني مدار فعل چې دغه د معنا د دغه متعلق یې کوم مفهوم دی متعلق لکه جال برضو دا چې خني والا دا خار شو دا جاءت بیان شو د تذیرې چې ما اصحاب لکی مبارک ایجادنا فی قوم لوط تباتی شروع کو جگر رہن چاہیے جگر کولے جدال بحث تو ہوئی جو جاد ہونا بحث شروع کا مصطفیٰ پر بار بکر دلو ترزان چاہ خو لوت آئی کہ لوت دے انہ ابراہیم یقین ابراہیم علیہ السلام بحالیم خامقا برداشت والاو اوان عجیزی کم پی اللہ تمنونی ابراہیم گروہ دے سپت رہا دا دے انسان دے کمال دے پردہ دے سپت دے ضروری یو جدی بھی برداشت دان چاہ بنس خبر وائی ٹوپون ہوئی او بل برابر روان برابر بل سا خبره او وقت تندید سر تخیم داست سدا بس سڑی پلک سا خبر بانده اپنو سر کی دا سره ده چی حلم پگی منگا پا صورت آراب که ایاد دورتین تک سدور تی فتون و بیوگر دا استقبال انسان یا دی چاہتا کم کم یو حلمو یو عیپاتو ادویم حلمو او دریم جی کمنا شجاعتو او صدرم دا اللہ دا کتاب علمو دا کار دویا کما حلیم و دیر برداشت شوالو چی برداشت بکنی یا مثل نیش کولی چی پا نصر وان خبر کی گی پا نصر وان غصر کی گی خبر ما کوئی کنا رسول درد کئی بزای اللہ دیر آہ آہ یہ پا ارہ خبر کے عجیز اللہ تب عجیز کو ادرہ مونی برا یا اتاوی برداشت دے لے کر اگا اللہ عجیزی نہ کئی ناغم بزار سے سرے دے خدا جزیم کئی لیکن معاملی خپلا سنگوانے کئی اللہ تمرا جزی خپلا معاملی پا اللہ پا دغنت علی مونیم ارہ معاملی کبھا اللہ تے رجوع کو اللہ دریسی پا تو مندی زران خراو رہے یا ابراہیم عرضانا اللہ تعالی ابراہیم مخوایا دے خبرنا انہو قد جا مراد دے کھکن راگر شان دے راگر لے حکم درابستا و انہو یہ قیندی جدی دے لوت السلام قوم راب شدیتا عذاب غیر مرد نبی واپس کرے شوئے ابراہیم السلام دیر
نو کنا حلیم وی خیر می ما پی کئی کنا حلا اینا ولما جات رولنا او سا دوی با واقعا پا دوی مسلا دلو ترسان چولو ترسان علم الغیب نو ولما جات رولنا خدا حادث بانی خبر ما نیرشا اصل کرا حادث مفتیر کم نالی کلی دا مسلا دا جاحز مولات ری جاحز دا آیت نمبر 71 والا جاهز اولاد درجن عالم دیر لیده لسان المتزلہ و تولی کی گئی یعنی متزلہ و جب آوا خدا و چڑیت تڑیاو او دیر درو جنمو نو اگر بار داگر شاگر بے ابن قطعبہ المتوفا دو تو 76 ہجری اگر زمان استاد خدا کمالو چې به دا یې پوه نه وي قال العرب عرب داسې وایي عرب بعضې خلک ابن قطیبه شیعه دی نامره ابن قطیبه دوه دي ښه یو ابن قطیبه دا عبدالله ابن قطیبه دا امام د اهلسنت والجماعت دی دا د جایز شاګرد دی خو دی دا ډېر زبردست عالم دی ابن قطیبه عبدالله ابن قطیبه یو دی ابراهیم ابن قطیبه دا شیعه ده وی شیعان طریقه داره که خواه علیم داره پنون بانه بل تک پیدا کی او دا کمال خدا ده چه ده مقوطعبا کم اهل سنت والا ده کم کتاب ده المعارفه نو شیعان داره ملامه ما المعارف کتاب ده المعارفه تخبه اشنا شریعه ده شعب نظیر رحمت الله کتاب ده پایه که اردو که چکم نماز هاره په 95 نمبر طبقه کې دا غلي کړی چې دا ابن قتیبه دا اهل سنت والدا عبدالله ابن قتیبه دی دا جاهز شاګرد دی جاهز ډېر تړیاو ده به چې پیسې به ل ور کړې نو څوک به پرې کنځل نو هغه پرې به کتاب ولیکه او په یو څو ورځو کې به کتاب یې ډېر حیرانی وو یو ځل او تړیا ډېر زیات وو یو ده به شیعګانو ته پیسې ورکړې نو ده ارهم روایی رویان پسی دیر بدر دی ویلی در طور چه بدر درازی کنه این روایی رویان پسی یادی است او اصبار دا دی جایز کری تو روانی دا کرده پیسو بے کار کو خود تریا همو یو دلی ده خود ده بگه پی جمعات که ناتو دو کر رو رایتا نتا ده شپی ترلیمی شبه ناتو انچه چه با رو را ران بیا بیا خورا دیگه اوگه بوده که رو را بیم نو خورا یو دلی یو خدا نو اگه یو سرار یو دکان دقا لازر کرلا یو مال دین شیطان جور کن نواتی بی بی شیطان مال دین تی ما تاو خو کنو یو در حوالا ما نوالا اندهی ملیس ابنام زیدار کن اندهی جو دورای مردر همین را پاکتا تی چی سفلای بی چوری کنو پا مرد اوٹ رازی چل تراو نوی در تودر کن دی تمخ کن ادا تی لارا ملیس اولار دی اولار دی دن نا زرگر دو دو اٹا کٹا گا گئی دے شیر چکل جوئے گو دے بدرنگ مڈی رو مندرے مو او تور مو اب مخیم دے بدرنگ ہو چیچک ویچک خراب کردی دے نوات اگر جو رہی دیو توائی وی دے دیکھ سل آسے مو اسے خواب نات بدر دیو توائی وی ما تے چما شیطان جو رہا ما چی بیما خلی رہا وی دے اللہ حوالا میں تیر آسے نو دے بدزبان رو نو کندل وینا شروع کرا یو داری دے پخرا بانسور ہوں نخری تیز با چون خیلی را آخه ورپا رو خاند را ده ملامه چون ده حرام ریو ان ده وی وی خاند ایما ده چی بزر چی شوش تو چون وی اتیزو نا چی ده خیلی غلیبای ملامه تیشه نه که چرد بادر آخه آیو آتی یه خوب پول شوی ده مولی سب سوی وی نا یه مولی سب وی چه زمان مور نه همیا چی تیزو نا چولو پول شوی پاورا انسی ده مور بغیر آیو دو مطی یه مولی سب وی و ما بیا خود سرای نه بعد چه ما چه خود سر نشم کول بس جاهل دا به من که اصول خبره نه دا وقتی سر نه دو که موږ په مرو نه یو چې خلق را دیم شي خام مدیر انا اد نمبر 77 نه دی بران دو تر سام واکه جو را ما له موږ مکا ال موږ به پیغمبران نغه په شو کله دا فرقتی نه دا فرقتی دی دی له خو نقصان نشي رسول ما دا پم ولما جاء تقولنا ارغا چرالدم دا استادین فرتی لوتا اسلام تا سی ابین خپش بین یعنی دی پرات لو باندې وجا کمن زرا
اتان چې په دې باندې د پښتونه خپه شو چې دا حکومت پلیتان زبراشي او دو کندوره من اومد د ملمنو بیزتی به میو که او تنگ شوه په پختو که دعا قبیم نه لکه دا پخته دا سره چه خپه شی نه تو باید دارو لسه شیو دی سوا چانتی دا این تعبیر کرد یعنی دعا قبیم زرعا اگه او حدیث کرا دی چه کل مومن مر شی او په قبر که خخ شی انو یفتخو له فی قبر سبعون دران فی سبعین دا دا قبر او یا گدا دی پلا او یا گردی پلا کلاو شی یعنی 140 گز کلاو شی شری گز داره خواه پتیون داره یو نیم پرده شری گز ده مطلب داره چه 70 گز طول کلاو شا او امده گردی سراری اچه یو کاتر یا گرانگار مسلمان پا کبر کیو ده در از مکه پی را جخت شی حتی تحت رفاظ دا اون حتی بیلا پخته پی بلکی ور شی دا حدیث ده دا دی حدیث مرم داره دا دی مراد آگا روح چی کرده پروت ده آگا دا ایک پراختی آره اوز که تو بایدی که دا کبر رو یا گردی پر تاس خود اکثر تنی که دون مسلمانان چی مر مخوش مسلمانان انو کبر سر جخ نیم گاز که یا پر پوٹ که دن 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 بل کبر سر کبر کنی کنن تاس چا دیده چی مبارا که یا گرد دن پر داد دی از ما که دادا نا ولی که مسلمان نیسته اصل دیگه داگه دانه داگه چکم داگه داگه نه داگه خوشحاله نه یه چی مسلمان مرشید دیگه داگه تبایش اگه داگه دت فراختی آوی لکه ایلیین که دت خوشحالی بیالتا که او یو کاپیر یا گناگار مسلمان چی مرشی نده چی جین تبایش جین که ده تنگی نو داگه تنسیان تبایش لکه تنگ شید تنگ شید لو تلتام نو داگه تنسیان تعبیر که چه پخته بلکور شي هرې تنګ شي دا معنا ده که څوک پوه شي د قبر پرې تنګېږي وښایه مونږ ته وایه د تنګېدو له خو به دا مونږ نشو کول چې یاره قبر وکړم خو دا کلاویدو دا خو مونږ ته خامخا تجربه ده مونږ په کلو کښې م لیدلي دلته م لیدلي چې هلته قبر کلاو تاسو لیدلې چې بیا قبر وکړوکړل شي مقبره کې لاندې هغه دا کې لوی ډډو نه نو دېنه مراد دا دی چې کوم ځای کې روح پروت دی هغه ایلین هغه دا ګټه پراختیا رنګ خوشحالي ورته میلاو شي ده او د دې بل دعا قبل ده چې کوم ځای کې د دې روح په سیجین کښې پروت دی پکې تنګ وي دا یې معنا ده کېنه ولما جاءت رسلنا لوطا او هر کله چې راځنګه فرښتې لوط علیه السلام ته سیء بهم خپه شی په راتلو دوی سره او تنګ شی په دوی سره زران د پښتو نه ډېر تنګ شی او یې هذا یوم عصیب دا دره سخته وایي دا خو سخته وه اوس به پلیتان خبر شي نو زما د مېلمنو بېزتي به کوي و جاءه قومه راغې د تا قوم ده یهرعون ځغلولې شو یو هره ده یو سره ده ښه سره منډه وي خو په توکیت سره چې مړه وې یو هره ده چې وروسته چاپو نیولې دی په ترپ په ترپ وځي نو دوی داسې ځغلولې چا ځغلول نفس او شیطان الکان نه خبر شي الکان راغلي یو بل مبارکه وي مبارک شي الکان راغلي الکان داسې پلید خلک وو یو راونه ایلې ځغلولې شو ده طرف ته و من قبلو او مکې وو دوی چې عملونه کول مخکې دا ګنده خلک پلید وو لیاقت به کوم قال یا قوم یو چې راغله نو وی الکان میلمانو ته پرېږه میلمانو پرېږه نو نیو ته ورته هم وی قومه قومه زما قوم ورته په دې نه دی خو دوی قوم نه نو خو چونکې دا قومیت په ژبه باندې یو د ملت په دین باندې وطنیت په ځمکه باندې دا درې فرقه دی وطن وطنیت په ځمکه باندې زما د وطن دی او قومیت په ژبه باندې زما د ژبې دی او ملت چې کوم دا په دین باندې زما د ملت زما د دین دی قال او ای قومه زما هؤلاء ځکه دی د دوی د قوم نه خو دی خو دغه عراق نه راغلی او دا خو د سدون کښې عربو کښې دلته کښې نو قوم خو یې نو وکومه زما اولای دا جینکۍ چې دي زما بچۍ دي ستاسو کور کښې د ښځې نه دا زما بچۍ دي خو نه ترورم دا ډېرې پاکیزۍ تاسو باره ورشي ښځو ده که نه د شاو ته دا کول دا خو هغه دی دا خو نه دی فتقو الله بعضې خلکو ته عجیبه لیکلي وته زما د لورو سره زنا وکړه استغفر الله یو سړی په لور باندې غیرت نه کوي نه په میلمه باندې سره غیرت وکړي
ننا ابن كثير ذكرت بريم لكركري ولم يكن بناته هذا تقتل من يدي ولكن كنا من أمتي داد أمت جنكا وتعبين الاستثاث كورك من جنكا نخر وغير ورشي حتى للجهاز دي وكل نبي نبي أبو أمته هذا قطع هذا قول ذكرته شهر البيغمبر دخل أمت لا روحاني نودانا جد ما لون بود ريسا رنام كسر أباري دوائي نوات ايشي ريسا نكاو داخل سورو نوات ايشي أبصرون وخلق سر بيولا نكاكو نبي أباري دوائي بيجد بسر داران جمع بنكاو دو شابه سي ابن كثير خبا بيان كوي دا اصل كي هو ايشي ازما دكا عالم چه لالاكي او دا طول دما بچي دي اكي کرن نه وي دا دما بچي دي دا دما بچي دي دما بچي دي ندا پیغمبرو مي دا دما بچي روحاني بچي وي لوتا زمان قومت ما هولا دا جنكاي زما لوا دي زما بچي دي يتاس کرن چکم دي هون نا تاب لمن دا دير جي فاكيري تاب لمن دير خيلي تاسولا التا الى ورشي فاتقوا الله ورجد اللانا ولا تغضوني في ذاتي اما امر سوا کوئی بل مرمان ہو کے تما دل مرمانو بھی ذاتی میں کھوئی اریتا من کو رجوع اشید آنی شیطان ہے سارے پورا سو دستو پورا رکھ نی شیطان پورا کی قالو لقد علمتا سارے چی بیا حیاء شکنا نو دے بیا بیا دا بمشی دی خبر پر گو رکھا سور بار خبر کھئی قالو لقد علمتا پتلتا پورا تا ما لنا فی بنات کم نخاق نیشتا مگنا پا لوگا پا بچو استا کے سخوائش من کو دغه طرف ته نه یو خوشحاله موږ دا بل طرف خوښ دی وینه کله تعلم او ته ښه پوهوې چې ما په هغه باندې وي چې موږ غواړو لوت علیه السلام بس الله ته فریاد وکړ قال لو ان اهلی بکم قوه کاش وې ما له په تاسو باندې مړې زما بچي وې تکړه چې ما وسې جامې ویلې کاش وې او اوي لا روح شدید یا مې ځای نیولی یو قبیلي مضبوطه لکه دغه مسافر کنه دغه دوی رانو چې ما مضبوطه طبیعه چې ما برابر کړې وي نبی اسلام رحم الله لوطا لقد كان تاوى الى رحم شديد بیا ما بعث الله بعد نبيا الا في ثروه قومي قرطبي ذکر کړی ابن کثیر ذکر کړی دا غو نه دنه باب وی الله فی غمره سوره دیګلو پوچت قومو کې دغه پوچت قومو خو چون دلته مسافر دی جام مسافر سره شي د دې علاقه کې اصلاح نشکورې د بل ځان برابرۍ د سواد سره یا د نور د امام د ستاپ جماعت کې ستاپ وروړو باندې لږ انحصار دی ستاپ په یو او تاسو څنګه مسلو کې د علاقه سره د علاقه د ملک سوا د ملک په ویل شي د علاقه دیو جماعت شي علاقه کې خلک پیدا کوي قران والا نو ملک سمیږي کته چې سواد سره برابرۍ غسه یو خپل مزدوري کوي مونږ کوي ته مونږ د کوي ته ورسو کوم پیسې ګټل تلته انگلیت دو سارے تل اگر کہ میں پیسی گٹ پیسی گٹ نو دے پر آگر پیسی گٹ سواد مولی سے برا گلے دن آگر مدر تھا جو پیسی گٹی آو تار میرا جا رہا ہے دا قوم اخترے با دا قوم والا خیر رٹھے ہیں دا کلی سارے دا علاقی سارے پوش ہے نو بیا رہے نبار اللہ چور پہ ہمارا لے گئے نو پوچھا تو قوم کی را لے گئے دیکھا مکام دور تر دا مطلب نشی کو لے چل بل دبل پکور بانی سار دبل پڑورائی نہیں ساری دیو جو مگوی چی تکڑا خلقوی خلقوی دی قرآن تا دو پر اولی ارترم آج دا آیا پچاسی ویا چیاسی ویا کوئی دا منترو نو آل تک یو جب گٹا دیو گٹا اس کو آگا شانی سو دا بیارا رو او دیر رات خالو کو دن او سرے ناسو تکریو کو اگر یا خلقا تاسو یا اگر خلق مدیان کریس اگر چودران نو کرن دی پلاران و چودران ویسی لماندہ کولی دیری جاری کولی دی نو کرن نو دا غی زامن ستاسو خپل زامن انگلینڈ کے مسابق کو یا پر یونٹو کے مسابق کو اگر افسران شو سشو سشو او دین اگر نوکران اگر دامن تا میرا اگر نوکران اگر چودران تا یا اگر ملکانان تا اگر تا ایہا کوئلی چی دین اتا باشا خوخ تکر تکر خلق رو دی دین تا من دل قرآن تا نو ناسا وقتی و دا چوراسی یا پچاسی خبران و دو ما ایر جی چوراسی وکر پچاسی که تنم نو اگر دا خبر دا ما خوش نمید دا خبر خوش خواه کرا اگر وی دا خوستا نوکران دا نوکران دا نوکران دا نوکر زیب مالک تا سند خبرو کی دیتا تا حق دیشو وی ملک تا باشا اکی دا تن امران تو بی حق رتا ویل نیشی تا چودران تا ملکانان تا تو ولیرائی انو تا سا بسنگ ریا کوئی
دا علاقه تکړه خلق ده تاسو ګورئ پیغمبران الله پوز ټول چت قوم کړه دي کړي ابراهيم عليه السلام دا سړي چې هغه صدور سو کل دغه مانځي وو او نبی عليه السلام دا د دې لوی سړي دی وو د لوی سړي نو څه وو دغه چې دې اثر په قوم په خلق باندې نو چې دا د یو ځای بل غریب راغلی خپل نو کړی کې جمار کړی ستا په لورو ده او تاسو څنګه کوئ نو ملک تباشه دې له لاسه د علاقه خلق قران زکه په خپل علاقه قران بیان کوي چې د خلکو خیرو یو د علاقه خلق خلکو خیرو لټي بل دغه زور می سو کې مونږ کور نشي مولا سه کو ګو دا یو د جمعه د شوزا نو غریب په دینه ویل چې بیا وسو کو مزور یا کم راکوما رحم الله لوتن الله بلوغ رحم کی لقد كان تاولا ربن شديد دا سوال دی خو کوله کو جاء لنا بعد سوء فأمرنا لنجري مضبوط خلق رأيك قال فقالوا ريالو دولو تهم فرقتوا طيب ما يرأي ما خفك إن أرض ربك من قاس فرقتوا ربك لا يسولي بك هل قد نشرتي لك تعتاب فأتر بها لك نبوغ رشبه خبال آل بقضع من أرسيس فسيسا رشبهك ولا استرعى لك أسرع رشبهك لك او بقدر ما يعني تلقى لغي سال شباكي ولا تفن من قوة أحد عنه أرسطو نقول رسال نعطانه مگر إلا دارا أثرنا استثنارا مگر مبو رخبل بيبي إنه يقنا شهان دار مصيبة رسيق وليتا ما آغاز هم أصابا شرسيق ودي ديتا دكا خوشحال وديتا فعل باني إنما دوم الصبح يقن لو دالا قدر سبا آده سهر من أنه سسوه صبح کا قریب بلم مات جا ہوا ہر گھر چلا دوں گا عذاب اگر دو منگا اچت طرف دیکھ لی لاند طرف دیکھ لی وہ ہم ترا ادا سر تھے چور لوم پری با نکانے ڈٹی کرو مانگو ہم فی در پہ پری دن اتار ہوئی آ خدا ون دے کے ہنگامے سار کر دو قوم لوتا زیرو زبر آ خدا ہے چې په وخت سبا کې دوی سره هم قوم لاندې باندې کوشت بره باندې بوته فرښتې بره به ټول کل سره د غرونو سره د سارو سره د هر څه اولټه را خلاصه اوس هغه ځای کې تالاب دی تورې اوبه دي او د هغې نه داسې ګیسونه ودي چې مرغۍ جوته ژر پکې را خلاص شي او که یو ساعت کړي چې جاندار ته مرغۍ کې واچ او ساعت به مړ شي اوس په هغه باندې عذاب چالو دی سجیل والے کانے ہونے کانے خود سجیل تکری تو ہوئی چی پور بائن پوکسی دا والے اگر کا کمشے چی پور پوچھ داگے داگے زخم رو جوری داگے سوزش ان دیاتی لکا چاکو پور پی پوکشوئی کنا جوٹ شوئی بولے نو چاکو زخم درن جوری دا اڑو کی پاڑو گیا شے زخمی چی حضر جوری پلرگی بات زخمی چی پکٹ رحمی زر جوری گی تو چاکو رہے کہ دور اثر علاقے سوان دم زیادی سوزشی ہم زیادی لیکن نبی اسلام بھائی اللہم اغفر الخطایا بالماء والسلج والبرد یا اللہ زما گناہونا دائمان تے چل خو نبی اسلام گناہ پہ عبر گناہ نکھے من تے چل خو دا دعا چا اللہ زما گناہونا پہ بو پہ یک بو اپو آورا بانی جو دیں نشے پہ کم ابو بانے خب پاکی گی پہ گرم ہوں کہاں مطلب دیکھ اشارہ دیتا رہا تکہ شیچ پہ گرم ابو بانے پاک شنہ گئے آئی کیا تپ اگرمی پاتی تو مطلب دے چھے اللہ گناہ رہا لہم آپ کے آرہا ہم یخ کے دا مطلب دے چھے رہا ہم یخ شی گناہ رہا تم آپ کے دا سوال کوا اخدا پایا حضر کہ اثر چھے دو گناہ اثر بیا پاتی نہیں شی مطلب دے چھے اثر دو گناہ ختم شی رہا خوش آدھا شی مصومتن نشاندار دو آرے انہوں پلی کو این در اپنی بنجی در اپستا وما ہیا نیدا کلے دی ظالمان ایدی مکی والنا لری ہیں یا ہیا کی دی اشار در عذاب کانو تا انہ دا عذاب کانو من الظالم ظالمان نصد دی یہ پدی بمرا ہوئی گی اس پر بنائے مسئلہ بانے چاری بات اللہ واحدا پاگے بانے صدور مواکر شعب الحمد خطیب الانبیاء ویلا مدین اقام شعبا امدین اللہ تعالی کل امد او دین شعب الحمد و قومت و عبود اللہ دی بارت طول اجزاو کہ اللہ یرا تم امید اخذائی تو ما لکم
من إلان غير نشتا رده هيسا جتورا كون كبير ده اللانا ولا تنقص المكيال اما كمين وكوي پتول پتیمانا كي والميزان پتول كي ذكا ما بيلو سو زارا كي ده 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 زائج مدين ده گیتو ده ده لئي مرکد ده لئي مندا حيوا ده تو ده يورپا او ده اشياء او ده افريقا بارزان ده ده منس كو ده تو پده وخلق لن ده وحكم زائج كي مندا حيوي بادراوي نو ده كي طول نابطر كي کمی ده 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 نبي صلى الله بقائے فی الارض اسواقها بدترین ٹوٹی پدما کے بازار ندی وخر بقائے فی الارض متاجرہ بہترین ٹوٹی پدما کے اجماعتوں سے آر اجماع سے ایک توجید بیانی گی اور رد شرف کی گی رسولت بیانی اور رد دا اللہ کتاب بیانی پر بیانی گی یا وہ خدا دمو جماعتوں نے چی قرآن پر گنیش سنت پر گنیش اگر گپونا پر کلک دا بس جماعت ہیں دغه قوم کې دا دوه نقصان یو عقیدې غلط شوه دا د ابراهیم اسلام نسوخه د ابراهیم اسلام درې ښځې مشهورې دي دوه خو ډېرې مشهورې دي یو د پښتنو د اسرائیل د نیا ساره بیبي دا د ابراهیم اسلام له ټبر نه وه خاندان نه وه یو هاجر بیبي دا د مصر د بادشاه لور وه د اسماعیل اسلام مور وه هغې چې بیا مړې شوې ده بیا ابراهیم اسلام بله ښځه قطوره نو دا مدیان او مدیان د هغې زامن وه دا مدیان اس بیرون چلی دا دا مندیانو دا پنون بہانو بلے ہم تفصیل کو تو غارات کے خوص علی گل ہم مندیان والا ہوتا یو دوینا شعب اللہ نوی شعب اللہ نوی قوم ازم عبادت اجزاء یرا تم امیر اخلائی تو بلا لکی نشت تالا دے اس حجت تو رکھوں گے یا اس ہوگا جت روا بید اللہ نا او کمی مکوی پر پیمانا کے کیل پیمانتا از میزان تول دکھو با دو طریقی بانے خلق ورکول کئی سودا یا پیمانی پیمانوی لکا گز میٹر او یا پتول بانی پاو سیل من نو پا دی پا گز کی بیمانی را سی چی پا کپا سراخ کی کنا تا با دیدر چی راخ کی تا را شپک گزا راگی ناب کی کور تھا بیا گورا با پینم پینم گدش یو نیم گدی پک والی دغم رب ایمان دے اپ تور کی داتی کلا کے پڈنڈے کے تور کے وانے کی دلا سودا شان کی دی ندی بل تا تقدیق دیگ دی اگے ڈھونڈ کڑی ہو نگا اگدی چے دان لاخ دی کنا ان ریکارڈ دا تر دی تلا ذاتی کی نو دی تفسیری ان پر دو سر باندے نو چل تلا چوتی شلا ڈنڈے راسی والی ڈنڈے ما ڈنڈے ولدا مانا دا اصل اردو والا سی دا ڈنڈی مت مار دا ڈنڈا مار دا سے یا دا چونکہ چه پر لو پر کانو کی بیمانیو کی دو قسم کانی پیدا کری یو درانی وی یو سپکین یو اتل سٹھا کئی یو سیرا یو اتا سوار سٹھا کئی اندر اگر نوم یو اجی سے بولا نوم نہیں فلنزی تا بیوی وی علکہ دائرہ ای کما ای سبحان اللہ تا دوانا ہوا مطلب چی غصب کرا را سبحان اللہ اور اگر بلنا پی اور کوم آگا سبحان اللہ وان را انجی بیاو چر را سو دیو دبا آگست را چا وسیش را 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 اگر دوانا کما را الحمدللہ تا دوانا پا نیشتا مطلب دوانا را را سبحان اللہ والحمدللہ نو داری دکانداروں کے آیا تھا دی دابیر تا تا پتا نا چھ سو کم تلی کا نا حکومت بدا دا مال چکم لیلام کئی قانون دی اسلام دا دے دا دا مال با لیلام کی گی ولی دا معاشرت ہن گئی دے تا بھائی راو دی پا دے ماں پورا قوم تا باشر دا قوما پا دیشی اپا دے ماں پورا سورت را سورت متوففین پا دیر شما سی بارا کے سورت متوففین ولا تنقض المكيال كميما كيف تولك والميزان ادا كلا كلا غيو پلري ودا كري يو لانا كري نو خلا كود بجانا تنو بوري پلري تو پلري برابر شدا شان اغا چنگيما اغا برابر برنا غتان داي داس كگي ويد برخ تو گور نو يدي برابر شان دام طريقي دي سوق ملا وټونا کي ظالم بچي ملا وټونا کي سوک بدے اوشے بھائی اب دو نمبر ایک نمبر خرتے
نو بیل کې ودا سي کلاوبې دې په داسې ځوان بند کې بند کړې دې وای چې دا کلاو شې دوکا کې یا ته دا دوکا نه دې سبا فاسد کیږي کو دوکا دا اغستون کې کیومه اگر کله کله اغستون کې دوکا کې ورخه لکه چې وګران شو مثلا سیمټ دی دته اوس نت دی په نت کې دا پته لري سیمټ نو څه وسو باندې کې ګورا په زر بھائی په 11 او د ته پته لري چې بوجای ګران شو 12 او 11 د لږ زر د بازار جو دکان راغون دا دا د حلال نه غره په کار دې ته ته چې بھائی هغه له په 11 باندې او ته چې نه وجه ګران شو دا او کوي چې نه خیر ما په 11 راته واه خو دا ټیک ده او کدو نه وي نو د دل حرام دي دا حلال په سي حرام کړی په ځین چې پاره ته ولګین د دکاندار ته وای چې خانه ا دکاندار هم کو خبر ک دوه نمبر په وبشي کی او ته چې بده کلا شه ده په دې کې دا نقصان ده کدا ونه نه ګردا د حلال نه ده خان ته دی وجه د صحیح دکاندار نبی اسلام چې صحیح دکاندار ته د حشر په پیغمبران سره د خلکو له خیر رسولي او کم چې داسې بیماني کوي په دکاندار کې ان ربه خدا دې بچرته ده مونده کو کوم ترون چتی شو به سامي کوم تا ولا تنقض مكيال اب كمه مو کوي فتول پتيمان کي فتول کي اني بل زيات بل كم ور کي زال زيات اخلي لڅو دم تطيبين ور زمان دير سما تي پارا متفق سياتوين للمتففين هلاكات دي لفار كم تلونكو متفف الذين متففين كسان دي در شما سبارة شپاقم نمبر سورة ها الذين كسان ازاك تالو قلش بمانا كي علم ناتي علم من النار دخلقنا يستفون نفورا خلي وذا قالهم قلش بمانا كي خلقتا قالوا لهم وَأَوَدَنُوا يَا تُرْكَ وَدَنُوا لَهُمْ يَا غَيْبَ تُرْكَ يُفْتُرُنْ كَمْ وَرْكَئِينَ ذَانَ لَبُرَاغَ لِي بَلَّا كَمْ وَرْكَئِينَ جو گورا اللہ اعظمو گو اے گمان نکای داخل کرو راچے بَلَّا كَمْ وَرْكَئِ ذَانَ لَبُرَاغَ انا مابوتون یہی پر رکھل گیوہ بلویتا یعنی دے دی کی شارت دا یقین نہ گو مکدر گمان ہو قیامات دا بدا بیمان نو کرے خدا را قیامت منکر رہا سڑے جو بَلَّا كَمْ وَرْكَئِ اذان خدا را قیامت منکر رہا ظالم بچے ولا تنقضوا مكيال اكمه مو کوئی په پیمانه کې په تول کې او خو دکاندار هغه نبی اسلام وای وای چې بل ورکه چې لوګو دوم ورکه او خو دکاندار هغه چې غریب سره لګ یاد کوي چې کوئی چې دا غریب لګ ځان ورکه د دې نن سبا دې ورته ته غریب ده خانه که دکانداران یې کنه یو خدای شو شیان دي موبایل وره خدای شو شیان یو د خوراک شیان دي ډوډۍ دا وردی دا دالونه دي چې پوه شي چې یو سړی خیرن جامې دي غریب وړه خو هغوی که غریب دی کمالدار دی که نه چېرته نه بې غریب او پیدا کوي پیسې تا نه دا ټوله خیر به پکې یو پاو شل یو پاو نیم سل پکې سیوا واچو د دې دا به تا الله پوره کوي دا به الله پوره کوي دلته غریب دی تاته دا وکړه احسان ورته وکړه ان یراکم ولا تنقضوا المکیال او کمه مو کوئی په پیمانه کې ول نظام په تور کې ان یرا کوم دې نو تا به خیر په پاید کې اسیم پیدا ول الله در کې و ان یا خاب علیکم از یری په تا باندې دا دا دوی دا دی او کې الله برماده به کم وختو زی ظلم مکوي او کوم الموکل مثال پوه کوي په پیمانه ول میزان او تو دې تیس به انساز ولا تقط الناس او کمه مو کوئی خلق د سامان دا وي ولا تاسو په ارض اما زه په دې په بازار کې بخښ ولې کیږي ټکس هم وایي یا ټکس د دې دا تر کله لای چې منډای وي ټکس هم اخري ټکسونه نبی صاحب راځي تو صاحب المکس په نار ما ټکس هغه زموږ ور کړل دا نه ارث د دوه غنه ارث ارث اخلي او ارث په کار چې چا مال دې هغه ارث والی منډای دا منډای ته چا مال راوړل دي میوه دا یا بل څه شی دی دانی دی تو ارد دا چانواری چی چارا وڑی نو چی سوکی اخری غریب او غریب یا اغنو والی ارد اخلی نو باقی سوک وئی چی دوار ترنو بی ارد اغسطا اغسط تم کنا بیو اغسطا ارد
او خرطوك دمو ارطا ارض ولا تاتوا في ارض المفسدين عمود روي فضمك فساد كونك بقية الله بقية ما ابقى ما ابقى الله لكم من نفع اذا مانا ابا كدا لا النفع غورا تاغ لا اتين برك الله كشريك ارض المؤمنين كامي وليك وما انا عليكم بحفيظ ان يغفر طابان قابان واذا يا شعيب وشعيب صلاتك هذا استاد شيخي لا مزونا تا مرکو کم کئی تا تا چی پریز منگا چی باقی باقی بزرگ مشرانو تا منگا رجینا تا تا دا شکر دا بزرگ منگا زور دین خرابه یا او نفعلا یادا چی کو منگا پخپل مال لکی آجتا مخوی منگا تجار خرابه تا خوڑی مخیاره این نکلان تا الحلیم رشید یکلان تا خامقا دیر برداش دو اخیار تا ایوه تو فیسر اکن چی دا تا دا شکر تا دا خو ما خود تا به اخیار تره اتا منگا تشار تخیق خبره اتا منگا تجارت خرابه امو لدین خرابه خالا اوی شوه بسام او قوم از ما تا خواهی چی شوه بسام تا مخامخ لگه یکی نسا دا کتاب دا تجیب کتاب ده تا باید چی منگ دا با محبت که ناسو دا خبره خود منگ خدا دا کتاب منگ تا نکل کری بیا تور تکلیفون تر کری پیغمبرانو اوی شوه بسام او قوم از ما ارایتم خبر را که این کن تو علاوه بیم ربی خجرم زد تبل و آزاد نم دا خبری شما دستار پلار وی کدی نقرابم دا دا اللہ خبر را مات شوید دا دا عقل نصابی دا تی چو بل ترا مات شوید غمر بی تی چو سر که تکی اغزان بچ کرد نوی تا عقل نصاب خوام اور آزا کن یری دک را کرد ماتا دا خبر تا دقل یری دک دا وحی می یری دک دا دلحانی می یری دک دا بدنی می یعنی وحی می شوید دا اخراق مار راکا اللہ رقبل ترمو خیستا ما لازم اللہ اخراق مار برین وما ارو ادن قوان انو خاربکم چی خلاف کنستا او راشم اقا کارتا الاغتا راشم الاغتا ما اغتا انها کن جمعنا کن تا باقینا تا چو کدر تجارت کی منی کن چی کم متری ازیاد ماخلی نو دانا چستا تجارت خراب وما دبالا تاجیت نیش خانا این ارو لیلہ لیساح زنو قوان مگر اسلاح استا خیر خواهی ما استطاعوا جل جماعة وصرتي وما توفيق إلا بيجل إيجي استوقع أنا لهم ما دماء مغر في امداد الله إلا بالله يعني دادة چطون دادة ما كمال مره دادة الله مداد ده حقيقتم ده دا الله كتاب بيانول داد انسان ده بس خبرنا دكا دي كدير ديات خطري دي لباچاننا بدناشاننا دکاندارانا خرابنا خوبا دار اللہ مدد دی چاہ رہے اوکی بغا بیان کولی شی علیہ توکل دو بی اللہ بردان سبارن دی اللہ تراجر رما او قوم ازما باعث دی کتاب دی فالشیقا کی زمان خلاب ان دا خبران چلی رسی کتاب تپشان دی آن چا رسی دی قوم دی نوح علیہ السلام تا او قوم دی اود السلام تا قوم دی صالح السلام تا کم بختان ما خلاب مکوی کنی آغا دا برای دی خطیب الانبیاء دی تکلیف دی خوب رہے داتی برابر شکر نوح رب کون چی برابر شون ها اود عادیان شن تباشو سبودیان کم بختان وما قوم لوط منکم بعید انا قوم دلو درزام ستاف مسلری وستفی ربکم بخنا غلی وقفلنا دا تیر شرکیاتو دا تیر ظلمونو ثم توب الی بیارو غلی اللہ تین دا اللہ کتاب ترا گرنی ان ربی رحیم و دود یقین رب دما رحم کم کے دوستی کا رحم بردان کی فقبل کتاب بری پوکی و دود دا دوستی برسر کی قالوا لي يا شعيب يا شعيب ما نقول كثير مما تقول من نقول بدر واجد سعدي رزددي من سعدان خالقو من استاب خبر نفينو وذا من شبارتهم غير ندي كري وإنا لنا كفينا ضعيفا ويشاك من نوتا فقبل ذانك كام يرس الشيخ ابن إذا كان بشيخ وينو ولا كان جنا كايوين قبيله مضبوطة ولولا رحتك أقول جمع استا خاندان لرجبنا موبقر ورحم الله لوطا لقد تعوى الى ربن شديد نلوت الاسلام على دواوة شعب الاسلام قوم مضبوطه مسيح تغلشو قني واي مويدي دي دا ما صرتو كهرنا دا وما انت علينا بعزيز انا يتمو ما صدور ورن قال اوي شعب الاسلام او قوم الزماء ارهتي اعزو عليكم اعتبر دما خاندار دما عزيز لگي قران لگي بطالبان دا اللهم ظالمانو دا اللہ پروانا کوئی دا اللہ پیغمبر ما دا اللہ کتاب بیرون
ادما رټ کوم کې ظالم ته غلا تسبکو کتل دما قوم د درونو ده واتقتم او نجات الله را وراءكم ضيه پس رستو پس پشت ان ربي بما تعملون محيط يقال رب ما فاما تاسي كوي هاتكم او قوم زما اعلان برات يعملوا على ما كانتكم كوي فقلت اغا يعملوا على ما عمل كوي فا تركبان شستازو خخين اني عمل ذو عمل كون ذو بيان كوي سسكي دي توي امر للتهديد دانا جي بس كوي دخير كم تليو كم وركوي زيادة لنا كوي پتا بولك داما سوف تعلمون درسي پوبش ويش من يمنا درسي چوبا بيجان مناسو چرا بشي تعذاب چوبا شرمي غلا عذاب ستا دي بخيز بي سرا يعني آ عذاب چوبا لك عذاب كلا كلا فارده رت درجاتي لك في عمران من تقريب راشي اكلا ولدات سياتي لك مؤمنان من تقريب راشي كلا كلا بماري فراشي نورتا مطلية فراشي دال لرت درجاتي وخيز يوتا لقورا زرده چوبا پيجاني آتو ترابا شتا دا چوبا شرمي غلا او پیجن آغا سو خو اکداب چاقا او اکادم چاو درو جنو تو ما درو جنو ہے تا مولان مریم تا پتل چا درو جنو دو ما کتا دی درو جنو ورتقو انتظار کئی یقین دیم تا خلا انتظار رقی وکی انتظار کم کنا ولما جا امرو ہاں ارکا چرا کنا گا دار مخلاص دمو شیر والتا ما قصا چی مار رو دو سرا پا میرا بانچا کو اپر درم ناونی اولو اخت وغزت اللہ دین دلو سیخا اونو لا قصا چی دالیمانو اصیخ او چیغی پاس او چیو چیغا شوا تباش پاس او نو گردو پا قولو گردو فی جاتی من پر مخی پراتا داتی تباشو چی نسل ختم کال لم تغی اونا پیا تبوا چی نو تیوی پری کلی کی داتی تباشو چی نسل ختم شو چاچی دا حق پرستو خلاب کرے دی نسل ختم شو دی دا دیان و سمودیان نسل ختم شو دا بجالی ادبادی شیبادی نسل ختم شو چاچی دو قرآن خدمت رو دی نسل پاتی شو رہے دا زیاد کن زنسا خلاب ما کوئی کنا منی ما منی خیر دیں چر دے بیسا بچی بے منی خیر دیں خو که خلاب دو بچی بے تواقی گو سر بے خانا دا اللہ دی کتاب خلاب ما کوئی کالم یغنو فیا تباش دنو سیدی دی پری کلی که اللہ عبود علی مدن خبردار حلاکت دے در لگے والے در بچاو نمی حلاکت علاقات دیر فار مدین والا کما بایر سمود لکتن چی لری علاقات دیر فار سمود یانو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولقد ارسلنا موسیٰ بآیاتنا وسلطان مبین الى فرعون وملئه فاتبعوا امر فرعون وما امر فرعون برشید یکتم قومه یوم القیامت فأوردهم النار وبئس الورد المورود وابعوا في هذه لعنة ويوم القیامة بئس الرفد المرفود ذلك من انباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد وما ظلمناهم ولكن ظلموا انفسهم فما اغنت عنهم الهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء امر ربك وما زادوهم غير تتبيب وكذلك اخذ ربك اذا اخذ القرى وهي ظالمه ان اخذه اليم شديد ان في ذلك لايه لمن خاف عذاب الاخره ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره الا لاجل معذور يوم ياتي لا تكلم نفس الا باذنه فمنهم شقي وسعيد فاما الذين شقوا في النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والارض الا ما شاء ربك ان ربك فعال لما يريد واما الذين سعدوا في الجنه خالدين فيها ما دامت السماوات والارض الا ما شاء ربك عطاء غير مجدود فلا تك في مريه مما يعبد هؤلاء ما يعبدون الا كما يعبد اباؤهم من قبل وانا لموفوهم نصيبهم غير منقوص ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكوا النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين فلولا كان من القرون من قبلكم أولي بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وقالوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين وكل الذين لا يؤمنون عملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. جزاك الله. مقصد سورة هود بيان صدور مسارور يو العباد لله وحده دوهم نفي شرط العلم درم ترغيب تبلیغ او تلوم تسلیم مبالغ لا پر سلور و مسلور بانی واقعات بیانی دی پیغمبرانو اولا مسلوانی سلور پیغمبرانو واقعات چوب نوح علیہ السلام و یا قوم عبداللہ یا اللہ تعوی اللہ دارنگی حود ارسام یا قوم عبداللہ صالح ارسام یا قوم عبداللہ شیر ارسام یا قوم عبداللہ مالک ملان غیرو دوی مسئلہ بانی واقعات بیانی بیانی اول پیغمبرانو دو ابراہیم علیہ السلام چکے خزارہ ترختیونو پی جاندی اور لوت علیہ السلام اپا درے مسئلہ مسئلہ سی ترغیب پی تبلیغ ہے واقعی بانی او استثالی دا واقعی دا موسیٰ علیہ السلام بیانی دا مختصر بیانی دا مخی تفصیل پر دیشی سوٹ عراب کے دلتا مختصر راوڑی دا خب مسئلہ تی دا ثابت دو ثابت ہیں یوت ترغیب فی تبلیغ چور سور بدبخت و بدماش سے مسئلہ کرے خوڑی نئے تنگ کرے گورے سور تقریبا سالوی کل مسلسل تقریبا اڑی نئے نمبالی کارا بند تنگے گورے وَلَقَدْ اَرْسَلْنَا مُوسَىٰ بِآيَاتِنَا یقین لیکلہ مگا موسیٰ ارزان بقل دلال بانے اب دلیل واضح ہاں پھر آن تا اب دلیل آن تا فتب اوی امر پھر آن پھر آن جوی پھو پھوکم رو پھر آن بانے انو حکم رو پھر آن برشید اسلام اللہ خود تبایو یقضم قومه مخیل قوم کو پر از قیامت بانی جہنم تا پورا دام النار نرا والدی زور تا و بیسا الورد المورود اگر بد دے دا جہنم گدر گدر کشے ویر گدر تا ہوئی اردو کا تا گاٹ ہوئی پختانا تو گدر ہوئی پدی گدر بو گدر ہوئی جو پکسو پلار ہوئی لیل پلانگی گدر دے یقضم قوم یوم القیامہ یو سالی کوئی اذا کان غراب دلیل قومنا پورا دوم الى الارض خرابی اذا کان غراب دلیل قومن قومن کچاری کارگر دمزان لمشر کن پورا دوم الى الارض خرابی نو دیران تا بری بودی او گورا چشا پس روانی دن پروش پس روانی دنیا پرست روانی چا پس روانی غل پس روانی او گورا پندر تم آوازا تلاشی و بیس الویر دو او بد دا جہنم گودر گودر کرشے وی پھر وہاں توڑن بیلا دیو پس او دوی پیادی لاما و پس دوی کرشی پدی پھر وہاں آنا پسی پس دو ناکی لانا پر روزا کیا مربوطا نشی زیاد لانا دی جہنم تا بیسا ربد المرفوض بد دا جہنم ڈالے ڈالے کرشے وی ڈالے تخپا خوطرے چیچالے کے پر خوشا رشی دا جہنم دا ڈالے بھی زمیرا وشی یہ غلط سری پسی دارک من انبال قرآ دا باقیات چی بیان چو دا یو اخبار دا کلو نکتو علی بیان کرو منگا دا پتا بانی منہ بادرین قائمون اللہ دی لکسو مصر شتی یا مدین شتا وحدی ابادین دلشی تباشی دی لکد آدیان سمدیان ادن دوتیان وکلی تباشی دی وہاں مراغے چی دا دی اللہ وزار زیادہ نانا زیادہ پر زیادہ پر ہوئے اللہ پر رحم کرو پیغمبران سر علی گلوم ای بیان کرو دیو نمان تباشنو وما ظلم ناو مغدیاتی نو کبر ایوان شی دوا کرمی دی لیکن دی ظلمو دی زر زیادتی کو پخل دان نو باندی چی دا اللہ کتاب نمان نو وما غلب آموالیاتو من اج توان دی خونی ویدو دو پایدان نو کبر کبر نو کبری تا اج در توان دی آغا چیو یدخون شی رما تور وی بید اللہ نا سش شی هما بچه نکلے لما جامر رب کرچرائی حکم درستا وما زادوهم ازیاد نکدی لدی اولیاء و راجی حکم نیونی غیر تدبیر دارامت کول غیر اللہ باباگان ہو زیادہ ہی نا دیتا یعنی زیاد نکدی لدی رامت کول باباگان ہو غیر تدبیر بیر تباہی نا تباشو وکذالک کذالک قائدہ مستمر خان و
وكذلك سنچ بداخل دغ خلق تباك ودكر اني ول دغ ساري قانون دار اذا اخذ القرى كل جنس كلوا على ادا كلوا عليه ظالمان مشركان ان اخذ عليهم شديد يقن ول ده الله درناک دی دیر درناک دی او سخ دی انہا فی دالک اللہ آیا اگر پر بیان کے خامخا دلیل دے چی اللہ بچ کئی اللہ تباہ کئی بل سنی کو لمن آگا چالا خافا عذاب آخر چری دا عذاب دا آخرتنا دالک آمانا دا روز دا مجموعنا چرا جمع کی دن کی دی دیتا خالق و دالک آمان مشہور آدھا روز دا گواہ ہو پتہ ربانا گواہی کی گی بیان گواہ بھئی پیغمبران گواہی کئی دارنگی نور گواہی کئی دار کے امام مشہود دار و در گواہوں تو روت کی ترچو اٹھا رکھیں امن اعظام امان صلی اللہ علیہ وسلم اللہ علیہ وسلم اللہ علیہ وسلم و قول اشار او بای گواہم چاچو اللہ کتاب بین کرو ها اولا لذین دا کتان و قذبو اللہ رب امان چی درور پر ربان زان کسی کولے پر جمعات دیو کسی کولے اللہ لعنت اللہ عرض و دارنگ دلتا کہیں دار کے امام مجموعن لہم ناس دا قیمت یا رز دا پیر رج جمع کیلو گوی دیتا خلق دار کے امام مشہور عدال رد گواہو اندامون پر گواہی کئی پی زمکہ پر گواہی کئی فرختیہ پر گواہی کئی وما نو اخیرو انا رسو کمگی رضا اللہ علیہ جل معدود مگر دیو وید نیتی مقررنا یوم پارکی چرابش یا رضا لا تکالم النفسن خبر باندې شکر یې سه نفس مگر په اجازه توای ما بابا خلاصې خبر یې وسو شکر یې الا باذن مگر په اجازه په اجازه الله باندې په منو پاس باوی خلقونه شکر بدبخت بی وسعید یا باوی خلقونه شکر بدبخت دی الله کتاب تک نه اسا وسعید اباد نه بخت دی الله کتاب لا راوسن فهم الذي شقوا اتیا کتان چې بدبخت دی په پنار پور کې بدبخت دی بس بخت پیدا ہے دا اللہ کتاب نا وقتی خواہ پر وجہ کیا ایسا وقت نیشتے کانچہ قرآن تکینے گاوان کے دیا غدا بدبختی بتا تو معلوم ایسا چی پر وجہ کی دونوں پر اوزا پر اپراتی یا بٹی پیٹی ایدان گوری چی دا آقا میں آشی چی پڑی کی نفل عبارت دا فرد رات ورسی افرد یا پر آوی آشی دا آقا میں آشی دی قرآن نازل شو نواز خلی تیز کوری چولی دی اور وجہ دا اجي ما ديګر چې موږ په بیا په دروځه سوري موږ کله کله دې ما ديګر کوم دوه ملګر او دې ورځې ول زمو ما دوم کړل ورځه موږ دا تر دا دې چې موږ دوه ورځې باندې کوي ما ما دې ورځه را دې کړو دې دم نه تلیا بیا جنگونه کې په نس خبر را زه ما ورځه را کړل موږ دې څنګه چې نشي نه زارین دې جګر څه لکه فهم الله ان شکو اځه کذا چې بدبخ شي قرآن تنی نه فهم فهم نار پور کے بیٹی لبی پدی کے زیرگی وشی انگری بیرون سوزی پی اللہ رہے وائی جا رہے آواز بے غٹ شی دا زفیر و شایق ہمیشہ بی پدی کے ما دامت سماوات و غرد سو پور چی وی اسمان از بکی مانا دیکھے مہا اللہ ما شہارہ بکا مگرہ چوواری پر رفتا مزر جا اسمان از مکر بیا ختم شی چې څوک پر اسمان زموږ دې عذاب دی کنه دا مګوي کنه نو بیا به چې اسمان زموږ عذاب ختم شي نو اسمان زموږ په قیامت پر ختم شي نو څه مطلب شه اتر کې اسمان نه مراد دې کې دی کې د جهنم چت دی اسمان په معنی چت اور نه مراد زموږ جهنم اوس په معنی ته وګوره همیشه به په جهنم کې څوک پر چی وي چت دا چت دا جهنم بلندی جهنم اسو پوری پستیر جانم یا زمکا یعنی ہمیشہ اللہ ما شاعر اب مراچے خوخشی درفتان زیاد دیکھ والا یا بعد مومنان دو تو باسی گناہگار ان ربک فعال اللہ مارید یکن رفتا کرون کے دالا چو واری واما لذنی سوری دو اچھا اکسان چی نیک بختشی دنیا کے قرآن تعالی رسو وفیل جنتی پر جنت کی بھائی میشہ بھی پوری کسو پوچھوی بلندی دے جنت والارض اپاستری جانت الا ما شاء رب مگر چې وای رفتہ هم سبا شي الله بل دیدار ورکه اتان ورکوی غیر ما مجدود نخ به جبر ری کټ کول تا ته دې د نه تو کټ کیږي ونا فلا تكون رت من ما عبد هؤلاء نو مکه په شک کې اے مخاطب دا نه چې عبادت کوي دا خلک
دی عبادت نگو مرد دا کما عبدو عبام لکسن دی عبادت کرو دی مشرام خوا دا آغا دا ابو جال پا اولاد کی دا آغا دی دا یا مشرام چیو ابو جال دی ادواری شیبا دی دا آغا دی وانا لمو پورا ما ایقیام منگا خام خواب پورا پورا برگوی سن نتیبا ما بدل دا عملون دی غیر من قوسن نکا مکرش نقص کمی توی ولقد آتینا موسی الکتاب یقین ورکا موسی علیہ السلام رب کامل کتاب ایمانیاتو فخت جفت دی نخلاف شوق باغی کی ولو لا کلمتون سبقت میں ربی کلکو ربیان او کچرنا حکم مت کے ترشے پتاخیر دا عذاب پر وقت برا دی طرف سانا لو محفوظ کی لیک دکدا نوے لکو جب بیانو خامخا پر سبب شوق باغی دی پر منس کی حسن وینو اقلان دیسی دی خامخا پر شکل میں دی دی قیامت نموری دا شک دیش لحلہ تیوا کی دن کی دی یا دی قرآن مینو دی قرآن نا مریب لالا سوا کیوں کی وانا کل اللہ مالو پر ہم دایت باکو گران دخان اینا دار ہر دی مشابہ بے پھیل ہر مشابہ بے پھیل دا اسم واری او خبر واری خیال کردی خان پلی کر جان تولی کے واقع مادا واری سوا ہم طول پر پروشی دا اینا خبر اینا اسم دی او کل لند دی خبر دی الیوپین و عرب و کامان دا این اسم دی او دا کل لند دی این حرب دی مشبر دی او کل لند دا اسم دی این الیوپین و عرب و کامان دا خبر دی حبور خوص خیال کنی دا کل لند دی تمیم نده دا ایوار دی لما مضاف الیه مضافا وان كل من الاقوام ها ذات جمله ولا جوری وان كل من الاقوام او دا لما شرطیه ده ها اجزار شرط مغلوبا لما بعثوا ها او دا کلام داس جوشه تاسا وان كل من الاقوام لما بعثوا لو في أن ربك أمر مسجور كلام جور شخص أنسى لكن هذا هو قوم لنا كان يسبور تقولي كلام ربي خامقا بورا بور كذي ترى بسوري بدل ده عمل ده يفرش في راسه سوسة فرشة بيعرف بويش خير بيعرف غورا إن اسم ده إن حرب مشباب البيت نو حرب مشباب البيت شيء كنا ده اسم وال خبر وارين نو ده كل اسم ده إن خا هذا اليوم في أن ربك أمر ده خبر ده إن ده او دا خویا دا خوش کنه او دا کلم که دا دو زبرون دی دا اول به مضافون الیه مادو یا کلم من اقوام و این کلم ادا لما شرطیه دی اجزاد شرط ما زد دا لما بعثو و این کلم من اقوام لما بعثو لو پیانم رب کاما اس پوشه کنه ای پویا پوشه اشتر کنه بیا چوه اول تیاد بشی بسوی دی که دانتانم انه یقین دا اللہ بما پابان یا موش دے یکی خبردار دے پس تا تیموز تبید پی تبدیل دا اس دا سخرا دے پس تا تیمو نکلا کدوے کما عمر دا پس تا تیمو نوی خواہ یوا دے مفرد کلا کدوے کما عمر دا کتن چیتا تو کم شوئے دے ومن اکلک دیوی آغا تو تابا ما چرا گرے تا تبا مکلا کلا دے ستا شاگردان مکلا کلا دے ولا تدغو اچر کسی مکوی پس تا قیمیو عمر اولا تا او دویم امر سرکشی دا چکلک نو دیگی نرمی کئی اینو یک رندہ اللہ پاوائن تا از کوئی خبر دا لیدن کے دے ولا ترکنو دا دویم امر او میلان نکوئی رکی نبی پی مبیدہ کو یا کتان تش ظالمان دی مطلع نبیانی خیال کوئی ایت تبیاتون تخا دیر دخکر مدیدار دا دے قرآن خطور مدیدار دا بار دے مدیدار دی زمانی سبیت سب سم لگی ام اعلان مکوی ترک نبنی مو پیدا کویا کتان تو ظلم چه ظالمان دی مثل نبیان ای سوس دی مدائن دی کم کم اعلان او پرک وقت نبنی او تا پتا دانا چو تر او جائب شن پرک نبنی او چیزا خسر ای فتا مرتک من نار وروی با تور جانم انا بی تالا بی دالانا من اولیاء چو دوستان انا استو ملان سو بیاستاس امدازن کرشی نبی اسلام چاوی لقد اسرع عليك الشيب يا رسول الله اے اللہ پیغمبر پتہ بڑھاوا ہے پتہ دور آ گیا ہوئی شیبتنی ہود و خواتها تو دور ہے ہود پیشان تو تم بڑھا کرمہ خا
عالم خوب لدوي ما خوب كنا بيو فهمي ما شاء الله كما يعطي ما تعيش ذاتي فاستقم لسان كارخنة فاستقم كلكو لعلا كمكو مقابل بادشاه ريكا قبل ريكا بلار ريكا روح كذبير ريكا كمولا ريكا فير ريكا كلكو لعلا تنسى تاوكم كلا الله رد بكت الشرك أبيان بكت توحيد رد بكت براعت رد أبيان بكت سنت ومن آغسو بمكلك تيواد تنا استاش أجر أغم كلكا دانه ای مغد آخر نرمی که ما چر شاگردان دیشن نرمی که اول شاگردان دو ما ملگیر گوام شاگردان تو دیر ینکی چون درد کهو بیا چی درد خواهیم بیادن ملگرتی آره صحابه و تا نبی ارتام شاگردان نویلی تلامیده نویلی اصحابی ویلو زمان ملگرتی آره پس بانه زمان میشن ده زمان میشن ده قرآن بلت رسول ده زمان میشن ده فدی که ده زمان ملگیر گیتا تو که بوداگانه که زهانه که ماشومانه که خزی دی ده ما سر تاس ملگیر پس که زمان میشن ده ما ترمانات که ویتاسو نو دی که زبا دا ملوی دا سه ست وی هم تیتا چه دی چه نو نیری دی آغا تو دی کلکو دی چه آگر تازه دا شرکیار کو پیانستا عمل کرد چه دی بم کلکو دی علا تت خو سرکشی مکوی سرکشی توی چه نرمی که خیر مطلب بیا بیا گوز با دو موس مصاری نا سرکشی با نکه آدی تنبی تو دی کنه با اللہ پا آغا تیکو لی دی مگر گره کس نرمی ولا ترکم او میلان وہ پرتی نرمی پی رہا کہ قضا ظالمان سن دی کہ نرمی کئی مداہن دے مداہن تے پرتی نرمی رہا نشاہ مولا اللہ خسر ہے فدر لگا کنا نا کہ نرمی دے تو پیلا کرا فتح ماتا کون نارا نبر فیتا تو رجانا انا بی طالبی را لانا سن دوسا انا سن دوسا انا بستا تو انجادو کرشی سن بل اخلاص نکرشی مولا سے ور نرمی نکی خانا ویش لقد اطراد کشیبو یا رسول اللہ اذا اللہ پیغمبر پتا بڑاوال تھی براہ ہے وشیبتنی رود و اخوات و آز سورت دیو اگر آیا تم نے ادھی پشان سورتوں نے بڑا کھما اور سن عمر و مصلحات چونکہ گران کار دکلا کر رہا نو دا موس کوا چی اللہ امداد ترائیر دی مضبوط دی واقعی میں صلاح تا او جاری کا او دا امد یا جاری کا مضبوط ترکنہ پاتراف دروازو کے وضرفان علیہ سیسا دیشے شپین پاسا شپین پاسا تحجید کرتے ہیں قرآن والا پکار دی چی شپین پاسی یہ وضرہ مضبوطی پلی بانے بلد اللہ اللہ مدد بہت رازی انہا حتان آتے یکن نیکہ سی دی دا تستقن لا تطغو لا ترکن دا نیکہ دی خواہ مجھنا یقین کا یعنی بیان دے دین کلک کو درے رنگ یدھے نا سیات بوزی تکلیبونا دا اللہ امداد براشی دا لکا دا کلکی در دا اللہ پر دیوانے دکرا نسیت دے لذاکری ان دا پار نسیت والا ارسن کو نسیت والا دا نسیت والے کلک کو درے گئی واسبر بیعت سدی واسبر اکلکو سے گا فإن الله يقولون الله أنه بربادي أجل ما يكانوا فلولا بيا تغيب في تبليغه أو ست تخويفهم ده كما تلنك أنت بابشين فلولا كانوا يقولون نولنو ده قلو ده پيرو علونا زمانو علونا مخستات أمتاتنا ولو بطيرنا صاحبان ده قلون ينعونا فساري كما نكبنه كره ده فسارنا فسار في الأخيرة فسار في العمل في الأرض المكي ها ها او او خو قليلا من من قليلا لير لغا اميشا لغو خلقو رد كره لغو مجرور لغا داغا چانا جي نامنا چي بس لنگا آغينا لغو چي چارت دمون کرو دا مك بيانو شو سورتون كي اغلق پیغمبران رائي مالگوريا بس شوی نور فل تبا شوی وطبا لذين ظلمو دیات تمو برين او تابیش واسلان چي ظالمان ظالمان متاهن چي مطر نکولا ما دا شو تر په چې مشو په دنیا پسې شو ظالمان مدرسې جوړې په پیسو پیسو ګټل شروع کړل اره د شرک پرې خو د عوام په عوام ته قران په نو بیان وکړ او صاحب شو کدان چې ظالمان وسوس مداهن دنیا پر ما دا شو تر په چې مشو په کې دنیا پر پسې شو وکانو یو و دې پر خپل پیر پر خپل مداهن باندې مجرمان دا دوی مجرمانو چې نرمی کوي وما كان ربك بياتر في ذلك او چرا رفتا ليهلك القرى هذا چال الا كون كده بكل والا بدون فتابه بالشرك فدات جدي كده يست صالحين نو يخ نه كان مصلحون چ اصلاح كي كم خلق
دا اكيد اغامر نو الله پاك اكو اغا قلنا تباكين ولو شاء ربك دا دا شيخ ويل بيو كيسر كيو صغر دا غنشته دا شيخ دا دا جراز وارن كمالي كره بدير بامان لا وستقيم دا شروع كره اتردير اوسره انا دا دا كمالي كره چه بيان كره باندوائي چه بطورينه ميو كيسر ما سوى چرت فراتي خو شه نشته ريكارو نشته ولو شاء ربك ما کوشش کجا شما خواستم صرف لگ ده کوشش موقع خود زیاد بانو کرشا کلا کل جوا غریب بیامنگا پی زیاد کبا ولو شاء ربك اکو دا اخوا خود رفتا جبری من لجالنا تمتا واحدا خام خواست گردول بی خلق رب گئی پا توید بانی خود جبر خود من دغنه دا اللہ من شان نکا اللہ قرآن را لگلی کتابون را لگلی پیغمبران او خلق د اختیار چې کینه او کنه کینه کجبر کول چې خدا ورکول شوی قران الله د کور او لوانو بچی ولا وروله ټول برابر بیا وجور کجبر کان ولا قالونا همیشه به دا منکرین مختلفین خلاف کوم کی د الله کتاب ما الا مره ربک مگر آتو جرام په کوي ساره به قران ته کین اکه به خلاف نه کین ورام ټول به خلاف کین رحم دی اللہ کی خود کتاب راستی دکا خلق خلاف نکی ولذالک ارفار دی ابتلاخا دان چی خلاف بن پیدا کی خلاف بنی پیدا کی اللہ ولذالک ارفار دی ابتلا چی تب تکلیف تیرے ہو کنا خلق بن پیدا کی دی لیا ارفار دی توحید پیدا کی اللہ دی لرا وطمت کلم دار بی کن اپورشو کن رفتا او کن دا چی لاملان جانم خامخا دک بکم جانم دی جنات انسانان ٹولنا وکلنا نقص عليهم انبار او طول بيان كون فتاوان ده حالات پیغمبران نوح علیہ السلام هود علیہ السلام صالح علیہ السلام لوط علیہ السلام شعیب علیہ السلام موسی علیہ السلام ما غنو ثابت بود بی فوادك چه مضبوط بود پدی بانستار چه سور تکلیفونه تیر کری نتب ده پیغمبر وارس کمو لیسه کتا بتش دین پیسی گتی و جا که پیاز خط راغل تا دا بری سور کی پورا بیان دا پیغمبران دا تکلیفونو او موضا دا انسیت و ذکرال المومنین اپان دا پار دا ایمان والا ہوں او سا خیر یاد ایران دا بای کار بس قل اللہ دین اللہ من اونی اعمال و اقسان دا چی ایمان نراری ایمان نراری مداہن دے و توا اعمالو عمل کوئی پخبل در کے کوا کوا پیسی گٹا ان عامل من عمل کو من بخل قران بیان کت ارت و انت دو انتظار کو قران جان من انتظار کو کو استاد انجام اگر مقصد تو اخر کے تو راوند کو پوری ہوات کے ڈنگا مت ایسا ہاں اندر تو فعبود ام نو اسلامی اللہ تعبدو الا اللہ هود السلام عبد الله صالح خزام عبد الله شعب السلام عبد الله دلتا افا عبدو عباد قید الله دو ما ترسا نبی شرف پیزم کنا عمر ابراهیم السلام المغیر نو حود اوساد او سلوت السلام ولی لله و سلامت وال اللہ علیہ علم دا پڑو اسمان ازمو کو پیغمبر لنشتے در ما ترکمہ طيب ده وتوكل على الله دام سوار پالا وانه دي تبو گرسي كم يو يا ده كم يو يو ابي يو ابي لو مثلا بيان کو پالا توكل کا تلو ما كما تري ويلي ور يو ابو كل الله تو پت کو رشي پي تري تو الله بس تاپي سلا خو کي يري كما وما ربك بغافل ما تعملون انا راستا بي خبر دانا كتاب کوئی دار شيخ کمارو اگر ټول مزونه د قران راوا په یو ایت کې تکي خو مقصد صورت بیان دسلور مسلو یو الیباد اللہ واحدا دویم نبی شرک پر علم دویم ترغیب تی تبدیل اصل و تصدی دا دول بنای دا اصل دی دا اصول ندی ایمانیات ندی دا دولی تعبیر دی ترغیب تی تبدیل او تصدی پر سلور واقعات پیغمبران بیانون پر بنای مطلب بنای سلور و پیغمبران واقعات نوح علیہ السلام عود علیہ السلام صحیح علیہ السلام شعب علیہ السلام پر دو مطلب بنای دو پیغمبران واقعات
ابراهيم اسان چو فزار پرختون في عالم الغيب نو الوت اسان پرختون به سي ابن ذا قائم زرع تو في انه بل شو عالم الغيب کي ديشي اپا کي دو باندې موسى اسان واقعا خو مختصر وا چوغرا تسلي تسلي چري نه تان کړي ترغيب د رسول ظالم ته مطلب بيان کړل اړي نه تان کړي خلاصه او راوي سټور پر اخر کي